نه وی جنگو د سوال غواړي کو سوکرات ل غواړي ایجوکیشن څومره په کار دي د پاره کانسټیبل د پاره میټریک وی او دا ان ټی اس او ایټا باندې ټیسټو نه دی ఆ క్లియర్ కోలీ దీని ఇలావా చదినో సో ఒక ప్రొఫెషనల్ అసిస్టెంట్ సబ్ ఇన్స్పెక్టర్ రాజీనో ఆ చదినో సర్వీస్ కమిషన్ ఎగ్జామ్ క్లియర్ కై దాసి టు నో జీనో ఆగా నో సో ఎస్పీ రాజీనో బస్ ఆ సిఎస్ఎస్ కై బియా بالکل تخپل دې کې تا پکې وخت تیر کو او یو ځای کې چې چرته پاتې سړی وته پتو لګي بالکل د جنکو د پاره د سمره سکیور د سمره سیف د سمره غیله فیوچر کې فائدہ ورکول شي جنکو د پاره خو زدا ویم چې دا سکیور دې کنه چې زو سره لما اغل مان په خپل تختی دا سکیورټی دی نه زیات مو په خپل خلکو له سکیورټی ورکو اگزیکټلی زکه دا جنکو د پاره ډیر سکیور دی او شکر الحمدلله خاندانی میما او بالکل آ خبر اچھے مونگ تا ڈیر زیاد فائدہ دا سیلری ماخلو خستہ سیلری دا زمونگا شکر الحمدللہ بالکل گزارا کی کورم چلو فیمیلز تا پکار دے چھے دی زمونگ ڈپارٹمنٹ کے اپلائیو کی راضی دے سنگا چھے نور میک میں دی دا سے زمونگا ڈیر شکر الحمدللہ ڈیر عزت والا جاب دے پولیس کے اس ڈیر جی نہ کہہ راغلے ماشاءاللہ بالکل بالکل ایجوکیٹڈ کسانو تا پتہ ہی کنا چھے دا سنگا سیکیور دے دا سنگا جاب دے دیکھے بس واحد دا دے چھے ٹریننگ لگ دانی کو آئی سٹیم نا آئی سٹیم نے پورے خبر ہی کنا سمرہ منت یا سمرہ ایئر ٹریننگ دے دا کانسٹیبل پر سکس منت او پروبیشنر اسسٹنٹ سب انسپکٹر چی ویکنا فل ون ایئر بتی رہی پورا ون ایئر بول ون سنگا چما تیر کو ہنگو کے ون ایئر میں تیر ہنگو پاس ہے لگا ہنگو پاس ہے لگا ٹف ٹریننگ وی دی فیمیل دا پارا ٹریننگ کنا ایکول وی دی سڑو دا خزو یو شان ٹریننگ وی یو شان وی دی کے اس فرق نہیں لگا ٹریننگ کے تاسو لگا سہار پاس ہے دل ما غ شان تے سنگا چ مونگ دا آرمی والا او کتلے دے او ڈرل کو بالکل دا ہوندا دا چی دا فٹنس دا پرز مونگ دا پارم خدے مونگ چی ٹریننگ کو رننگ کو مونگ دا پارم خدے دا فٹنس دا پارا بیماریاں نو نہ بچی